دا بوډه خزول راغله دا خولا بنت ثعلبه نوم بیا دی کنه ارچا کې بیا راځي ګوره خولا بنت ثعلبه خاون نوم سو اوس ابن صامت صحیح ده خولا بنت ثعلبه دا مخه لراله حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ورته ودرېدو دیو سره ډېر وګدې خبره وکړه خبرې سوي دی ورته وی یا امیر المؤمنین دا الله نو یریګا او بیا ورته وی څوک چې د حساب یقین کوي نو د عذاب نه یریږي حضرت عمر سے ورته ولاړو خبره ور د وخت باچا دی یو بوډه خو ته ولاړ دی خبره اوري دا وخت کې بوډه وا ناغه قوم ورته وی یا عمر ته د یو بوډه خزه ته خو باچا سړی او یو بوډه خزه ته ولاړ وغه ته تقریر کوي حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ورته وی تاسو پیژنې چې دا بوډه څوک ده دی بوډه نه خبره دا څوک ده دا خو هغه خزه چې قران کې الله وی د دې خبره ما د واسمانونو د پاسه وره دي د دې ګیله مال ته وره ده نو عمر د دې خبره تنودري د دې خبره ته الله ورېدلې د اسمانونو د پاسه زما غونته عمر سره چې هغه د دې خبره تنودري قسم په الله کې رسار نوالا ما خام پوره دا ما سره ولاړ او خبرې کولې زه به صرف مانځه د پاره تتلې نور بده ته ولاړ دا داسې بختوره خزره قد سمع الله یقینا اورېدلې دا اورېد الله قول التي خبر دا غخزه تجادلو کا چې بحث کول استا سره فی زوجها په بار د خپل خاون کې وتشتکیو ګیله کوله شکایت وکاو الی الله الله تعالی یسمعو الله اورید تحاورکما خبره تر استاسو د دوان ان الله بشک الله سمیع اوریدن کې بصیر لیدن کې الذین کسان یظاهرون اظهار کوي منکم استاسن من نساء د خپل زنانو نماهن امهاتم ندی دا میان د دین مهاتهم ندی میان د دوی لله مگر غدی ولدنهم چې زیګ ولید دی لرا وانهم بشک دی یقولون خامخوای منکرن بدا من القول دوینان وزور او دروغ وای یعنی دا ډیره بده خبره کوي چې خزه ته مور وای دا ډیره بده خبره ده نو یاد ساته رستي کفاره روانه ده رستو سبا درس کې بل روز درس کې براش چې کفاره سره یا به غلام آزادای یا با چې دینو شپې د دوه میاشتې روجي نسی پر لپسې یا بشپېتو مسکینان ته روټه ورکړي ګوره د جبه حفاظت دومره ضروری دی ښا تاسو د آیات تو ګوره د مسلې نه لګ اثبات وکړه